أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ونحمده على رسول الكريم، أما بعد. حبيب فضلیم یو ځل بیا په ستاسو حضور کې په مدرسه سره، چې ما سهار پام نه و شوی، ما اوس دا د جلال آباد دا د پاکستان د ویزې په اړه بحران ما ولیده. دا اوس دا خور دلته راغله، رئیس صاحب وعلیکم السلام، د رئیس په لایف کې مې ولیده چې دا جلال آباد کې سال او څه بدبختي را روانه ده. ولې ولې زه غواړم په دې پاره باندې یو ځل بیا تاسې پوښتنه کوم، آیا دلته هم اشرف غني باید راغلی وای؟ نن باید تاسې اشرف غني تاسو ته باید ویلی وای، دولت باید تاسو ته ویلی وای، جمهوریت چې په قطار کې سلاد. فکر کوم هیله کوم دا لایف دوستانو سره شیر کړي. وعلیکم السلام رئیس صاحب محترم، افسوس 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 افسوس، ولې څه خبره ده؟ ښه څه ضرورت و دې ماتم ته؟ حق او شهور هم لږ ذره منطق هم په دې سر کې لري که نه لري؟ دلته هم طالب د پرتی ټوپک راخسته و، دلته هم ایس آی تاسو ته تربیه درکړه، دلته هم امریکایانو دا درس تا هلته درکړه، دلته بیا دا درس ایرانیانو تا ته دا درس درکړه. دا خپل حق ولې ځان شرموي؟ ولې څه خبر وه؟ عمرې ته روان وی، واده و، پلو و، چلو و، کوپون ته ودی کې د چکم تاجر لوټري د خپلې ځمکې مفت رایگانو خلکو ته ورکړې وه، څه خبره ده؟ او چا ته منډې وهلې؟ زه مشکلاتو باندې خبره نه کوم، پوهېږم چې ستاسې فامیل شته او اقارب شته او ستونزې شته، په اخوا د خیر خط د دویرن کې ډېر ستونزې لرئ او ډېر مشکلاتو سره مخامخ یاستئ. اما ولې ښه اوس څه کوي؟ اوس جنازې ټولوئ؟ اوس د خپل زخمیان د شفاخانې نه راپورته کوئ؟ یا اوس د خپل د ټکېدلې رزیدلې ولس چې دا ټوکر شوی یاستئ زخمی شاشه دې ته رسېدئ کوئ که زه یې ویزه اخلئ؟ کم یو کم غم زه تر زره مخکې ټولوئ. اوس آیا د انسان غوندې په قطار کې ور درېدلې نه شوئ؟ همدغه ویزه یې خو درکوله. اوس تا چې تا اوس چې دا تا چې رش وکړه، دا په سیاسرو چې وخېژېدلی، په سپینګیرو چې وخېژېدلی، دا یو بل هم چې وټکوله، وټسوله، وډبوله، څه شی اوس به څه وکړه؟ اوس هم که میزه یې درکړه، پاکستان تاسو ته د تورخم دروازه یې خلاصه کړه، یا پاکستان تاسو ټولو ته ویلې چې خوش آمدید په دې کار باندې؟ یعنې زه چې دا شی مې په دې رئیس خور په صفه کې مې ولیدله، په خدای ژړه راته راغله. ولاکه حیوان چې حیوان ده په ځنګله کې، چې دغه لخته دې چوتلې مستقیم په لاره روان یې، هغه حیوان د خپل هغه د خپل چې ورته وایي د خپل د علف او د خپل د غذا ځای پیژني چې څه رقم په څه ترتیب ورشي. ولې دلته بعضو دوستانو ما ولید لایف راغلی و، هغه امرخیل امرخیل څه شی وکړي؟ وخت چې ستا ولس جاهله ده، وخت چې دا ولس کم عقله ده، وخت چې دا ولس د خپل د عقل نه کار نه اخلي، د خپل د منطق نه کار نه اخلي، یعنی دغو نه د ولس کې دا شعور هم نشته کیا چې په دغو نه ازهام چې دلته ولاړ ده، که دلته زه منډه وکړم، که دلته زه خدای ناخواسته خطا شم، بل ما پسې بل څوک منډه وکړي، دلته خو تابن ټول په پښو لاندې کیږو، په پښو لاندې کیږي، زخمي کیږي، ټکول کیږي، ټسول کیږي، ډبل کیږي. که دا اردو د باندې لاس جیږه کې وای، والا دا اردو خو غټار ده، دا اردو خو ظالمه ده، او که اردو لاس نه جیږي خو دغسې حیواناتو نه بدتر بیا منډې وښي. نو خل تاسو سره څه شی وکړي؟ زه بعض وخت تاسو ته حیران یم، بعض وخت د حکومت ته حیران یم. اما نن زه تاسو ته حیران یم چې دا حکومت په دې حالت کې تاسو سره څه وکړي. خو که اوس هم زندانو پنجو شاته واچي، خو غالمغال هم خیژي، او که زندان کې هم نه چې دغسې وحشیانه عمل کوئ، ولې څه ضرورت ده؟ سب عمرې ته روان وئ، دومره هم تلوار و، خدای ناخواسته هلته په غس اخوا د سره تابوتونه هم پراته دي، یا هلته کومې ځمکې پرتې وي چې دا هیرا منډۍ ته دومره علاقه لرئ، په وجود د دغو نه جنایت چې د پاکستان تاسو سره کړی، یعنې دومره علاقه مندي تاسو د خید، موږ هېڅ ملامت نه یو، هېڅ رئیس جمهور ملامت وایم پاکستان ته وایم، پاکستان به یو ایک سیمه خاردار نه دس سیمه خاردار دالو، دا یو لس سیمه خاردار دی نور پاکستان دلته راکش کړي. دا رقم جاهله تاسو ولو تاسو څه کوئ؟ ته په در لګېږي هلته څه تلوار تابوتونه پراته دي؟ پاکستان تاسو ته د کار زمینه مساعده کړې وه، پاکستان مفت ځمکې درکولې، پاکستان شناختنامې حواله کړې وې، پاکستان نه پوهېږم او چه وتئ مفت کلدارې درکولې.
څه داسې وو، لا حول ولا قوت الا بالله لا ولا علي ولا عظيم. ولی دا هم دلته اشرف غنی وخی بیا دبی ما په اشرف غنی تا ته وای چې او زما ننګهاریانو، نن دا واقعه په ننګهار کې شو، ننګهار ولت ملامت دی چې و ننګهاریانو سهار چې د خوبه جیک شوی ښه دا ویزه چې اخلی دا بیا قطار کې ودرېږي، دا بیا ټکټ واخلي، بیا د ټکټ حوصله وکړي، بیا ستا نمبر راځي، بیا نمبر پسې ته ځې هغه غرفې ته، بیا هغه غرفه ته ستا اسنادونه اخلي. آیا دا شیم دلته دانه په دانه رئیس جمهور وای که دا د ستا په مغز او په ککر کې دغه شهور نشته چې زه باید دغلته ټکټ اخلم، منتظره شم، صبر او داسې په شور راغلی یاستئ چې فقط ووای اوس ټول سعودي عرب ته روان وای، اوس عج عمره هم کوله یا عج اکبر هم کوه، څه خبره ده؟ ولې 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 دومره جهالت، ولې دومره بدبختي؟ نن دغه سلحه تنه مؤمنان مسلمانان چې هلته غلي ناستو دا سیاسرې چې تاسې نن دا ګلالي ماشومان هم چې یتیم کړه ترې جواب څوک ورکوي؟ نن هغه د ګلالي ماشومان مورګانې چې په شهادت ورسېدلې اوس چې دغو جنازې و د درې د کفن مصرف او پیسې نشته هغه بیا څنګه کېږي؟ دا غم څوک وتړی؟ یعنی زه حیران دې ته پاتې یم چې غم په غم، غم په غم، غم په غم، غم په غم، غم په غم دا ولس په څه وخت راویښېږي؟ خو زه همدغه وایم چې دا علم نه وي، دغه ککره کې چې منطق نه وي، اصول نه وي، هر شی ضرب چې ضرب کې مساوي، هغه د مساوي صفر ده. اما که دې عقل دغه ککره کې ستاسې او ککره کې نن واښه وو، دغه څه چې دلته راغلي وایستې کوم جنایت چې تاسې کړی واښم په دې ککره کې وو، واښه ضرب د واښه مساوي واښه، تکراروم، واښه ضرب د واښه مساوي واښه، تش مغز ضرب د تش مغز مساوي تش مغز. دا هم دلته ولسمشر وکړي که نه؟ اوس هم ولسمشر ته کنزا وکړئ، اوس هم اردو ملامت کړی، اوس هم دا نظام د جمهوریت ملامت دی که نه؟ اوس هغه امرخیل چې امرخیل تاسو ته څه شی وکړي؟ څه یې وکړي؟ امرخیل امرخیل هر یو ته هم بادیګارډ ودرئ، امرخیل هم هر یو ته په سهار کې تکس مسیج راولیږي، خو کاکا دا وکړي خو وایي مونږ سره بې حرمتي کېږي، مونږ خو وایي انسانان یو، مونږ خو وایي خره نه یو، مونږ خو وایي رذیلان نه یو، مونږ خو خپل په کار پوهېږو. نه خره یاستئ، که تاسې انسان وای نن به دا انسان غوندې درېدلی وای، خو که تاسو ته څوک تک مسیج هم راولېږي چې دغسې لاړ شئ خو بیا توهین وایي، مونږ ته توهین کېږي، مونږ خو خره نه یو، مونږ خو خنزیران نه یو. کوم حالت چې تاسو وکړه د خنزیر نه بتر و. نن هم چې دا 12 کورنۍ په شهادت کېنوله، نن هم چې دا سلحه تنه انسانان هم په زخمیانو تپیال کړه، دا شفاخانې مصروف کړلې څه دپاره؟ لاړې پاکستان ته، درکړه پاکستان ویزه، خلاصې کړه دا تورخم دروازه تا ته، درکړه مفته ویزه، لاړې کار د وخت کلدارې درکړې، شناخته کار د وخت تداوی دې وشوه. هغه د کور کې باعزته مرګ ښه ده، د دې نه دا بېعزته سفر چې تاسې کوئ چا ته روان یاستئ؟ نن تاسې د چا جیب ډک ولا مجبوریت لرو، ولی نور ځای ته سفرونه نه کېږي؟ ای پروردګاره، نو زه پروردګاره، زه د ډونالډ ترامپ یوه خبرې سره هم نظر یم، وایم که راسلحه رانغله زه به اولی شخص اوسم چې د ډونالډ ترامپ دفاع وکړم چې دغه اټوم بم دی په افغانستان خطا کې چې دغه ختم شي، د دې فقط مه چې ورکوئ، دغه درد سر من ته دې ختم شي. هغه جاپان غوندې به خلاص یو ګنډه ډیران به وي، هیڅ شی به پکې کرل کېږي نه، او چی به کېږي نه، او انسانان به پکې ژوند نشي کولی. دا څه رقم دښته ده، دا څه رقم وحشت ده چې په موږ ملک کې را روان دی؟ هر خوانه وحشت، هر خوانه دهشت. نن دغه تاسې دغه 4000 نفره چې راغلي یاستئ، یو ډالر د ستاسې ویزه شي، نن هم 4000 ډالره هیرا منډۍ ته تاسې ګټه ورسوله. دا ګټه چا ته لاره؟ ماته راځي، دا دغه هیرا منډۍ ته ځي. دا یو ډالر دی په ویزه چې دا د ویزه یو ډالر دا د 4000 ډالره نن د ویزې هیرا منډۍ وګټه. دا هوټل چې لس کلدارې یو کلدارې بوکې، دا د نن 4000 کلدارې د دې هیرا منډۍ ته تا فایده ورسوله. که تاسې هلته اوښتي وای، تاسې یو ګیلاس جوس وڅکلی وای، دا یو ګیلاس جوس دې په یو کلدارې وسي، نن بیا هم تاسې 4000 کلدارې نور هم په دې هیرا منډۍ ته تا فایده ورسوله. ماته یې څه فایده ده؟ د جمهوریت ته یې څه فایده شوه؟
نن جمهوریت شفاخانه مصروفه شو پکې، نن د جمهوریت پولیس تکلیف ولیده، نن د جمهوریت نظام پکې تکلیف ولیده، نن ورسوالو سره په تکلیف شو، نن والی په عذاب شو، نن خار په عذاب شو، نن امبولانسونه په عذاب شو. همدا یو خبره مذکر دی وان چې د پښتانه یو کار ته پیل لري، فقط دغه ګیلې او قصې ولا مونږ غمونه لرو، مونږ غمونه څو خبره څه غم لري؟ پاکستان ته لاشي تداوی دي کیږي، پاکستان ته لاشي خو توربور دی ده که موربور دی ده که هر څوک دې بنده انډیا ته لارې نشي راتلی، څه لارې نورې دي. او زه منم صحیح ده، زه نه وایم چې مشکلات نشته، خو دې مشکلاتو لپاره تاسې حوصله نشو کولی، د انسان غوندې په قطار کې درېدلی نشوی. نن همدغه حرام انډی به ماوتا باندې خاندي، او دې کوی افغان کالو کې یعنی په هر نوه تاسې دا حرام انډی وژني، هر ځلی تاسې ته د مرګ زمینه مساعدی او تاسې د دې مرګ زمینې ته لبیت وای. دا حرام انډی دا کلکولیشن یې کړی و، دا پوهېده چې داسې دلته دلته لیوان پراته دي، دلته انسانان نشته، یعنی تاسې د خپله مرګ زمینه ځان ته مساعده کوئ. دلته د یو انسان اخیستل ژوند څومره مشکله ده، یو نفر خوشی تمانچه په لاس کې وګرځي بسته د ښار پولیسو پورتي ګرځي چې د دې قاتل مخه ونیسي. اما تاسې افغانستان کې خپله مفت رایگان مرګ منئ، نن دا مرګ تاسې خپله مفت رایگان ومنل، دا مرګ دلته الله نه و راوړی، دا مرګ دلته نن الله نه و تعین کړی ده. الله وایي کم اجل چې دغه به دردي نور چې خپله سره لمبې ته ځي، هغه دې وایي د خپل مشکل ده، د خپله ستونزه ده، د خپله کم عقلي ده، د خپله بې ایماني ده، د خپله بې علمي ده، د خپل ضعیفتوب ده چې ته پرې ورته ور روان یې. حیران زړی پاتې شي، دا اوس ما د دې خور په لایف کې ولیده، ما لیم چې زه ما داسې فکر وکړ چې نن یوازې د پارلمان قصه وه، خبر نه وم چې بل جنایات راته په ننګرهار کې. د هلمند غم کم و، د غور غم کم و، نن د دې پارلمان غم کم و چې د دې نالتی د دې ویزو د پاکستان د هیرامنډۍ ویزې غم هم نن راته په داسا مې رابوت شو. ولې چې شیم خوړلی چې ازمولی نه شئ؟ آیا واقعا تاسې مسلمانان یاست؟ آیا واقعا تاسې لا اله الا الله محمد رسول الله باندې واقعا ایمان راوړی؟ که ایمان هم راوړی خو دا جنایت هم خو نه کوه. حیوان چې حیوان په ځنګل کې د دل سره رحمی لري، عیف د دې ګیرې چې تاسو پرېښودلې ده، عیف د دې کلمې چې تاسو په دې خوله وایې، عیف د دې جانماز چې تاسو په دې سجده کوئ. هر اعمال هم د شیطان، دا د شیطان اعمال و، دا د ابلیس اعمال و، کوم اعمال چې تاسو نن وکړه. څه خبره، زه ایران دې ته پاتې یم که پاکستان ویلي وای چې تورخم پورې د ستاسې خاوره ده، خو دا منډې هم وهلې وای، خو بیا به ویلې خیر پاکستان تورخم د پل اټک پورې منته را تسلیمه کړه، بېته یې خاوره منته راکړه، که په دې لاره باندې لا شهیدان کېدلو مونږ ویلې زه اما چې توره مکړه. پاکستان خو نه تورخم دروازه دلته نن خلاصه کړه، نه یې څه مخاردار د نظرې کړه، نه یې د ویزې دلته زه در ولګوله. ټول تاوان دی همدغه جمهوریت ته او همدغه ځان ته او د خپل ولسوالۍ ته او د خپل ولایت ته او د خپل پولیس ته او د خپل امبولانس ته او د خپل روغتون ته او د خپل فامیل ته او د خپل ځان ته دی ورسوه. او بیا د ستر تاریخ نه همغږېږي، او د بیا د ستر شاعرانو نه دفاع کوي، او بیا د ستر دغه نه هغه نه غټو غټو خبرو نه لونګۍ نه ته دفاع کوي. څه وکړو دا رقم نسل؟ زه وایم چې ډونالډ ترامپ دغه اټوم بم سبا اچوي، نن دې واچوي په دې خاوره باندې، ختم دې کې ورکوئ. تیر منګه د داسې ولس نه، داسې ولس چې نه په خدای په لاره ده، نه په ځمکې په لاره ده، نه په آسمان په لاره ده، نه په دنیا په لاره ده، او نه په آخرت په لاره ده. والله که پوهېږم چې دا څه رقم ولس ده، دې چیر خواړه دي. بعضې وایي منګه بن اسرائیل یو، په خدای بن اسرائیل شرف لري. اسرائیلان که اسرائیل کبل چا ته ضرر رسوي، ځان ته ضرر نه رسوي. مونږ که د ابن اسرائیل قوم میو، ابن اسرائیل قوم ځان ته ضرر، خو دا مردار خور دا نجس قوم ځان ته هم ضرر رسوي، د خپل ځاني ځان ته هم ضرر رسوي. ځان انتحار کوو، ځان انفجار کوو، ځان پوټه کوه، ځان وټه سوه. نن څه دا یوولس جنازې هم ولې په مفته په ځان باندې واخیستلې؟ اجل و نه اجل چې خدای تعین کړی، هغه به دا مرګ دوه رقمه ده. دا مرګ قصدن تاسې د خپل په ځان باندې نه راوستله، د دې مرګ بچې مرګ نه تاسې ځان کولی شو، د دې د یادسین هم ځان کولی شو چې بچ کړی وای نن ځان. که تاسې د خپل د حقل نه، د فکر نه، د منطق نه استفاده کړې وای چې ښه دغلته یو نه ده، لس نه ده، شل نه ده، دلته 3000 نفر روان یو، که دا 3000 نفر یو دم د ټکټ د خاطر حمله وکړو، خو یو هم په پښو لاندې کیږو، یو هم په لغت وهل کیږو، یو هم لګل کیږو، یو هم زخمي کیږو، یو هم خدای ناخواسته په شهادت رسیږو. نه نشته دغلته چې زه وایم واښه دي،
دغه واخه به د ستاسې څه وخت د سره لري شي، څه وخت به دا واخه په ځای دلته مغزونه راکینی، دلته به لږ ذره مغزونه را ځای په ځای شي چې تاسې دا خپل هغه پوه شئ. که نه دلته باید اشرف غني ټولو ته مسج باید رالېږلی وای، که نه دا سهار اشرف غني باید مسج رالېږلی وای چې او زما د ننګرهار محترم ولسونو، نن چې تاسې پارک ته ځئ هلته د فوټبال ځای ده او ارج و مرج زیاتیږي، تعداد زیاتیږي، تاسې ټکټ واخلئ، په نوبت لاړ شئ، منډې ونه واخئ، که منډې مو واخلئ پښو لاندې کېږئ، سیاسر پښو لاندې کېږئ، سپین ږیرو پښو لاندې کېږئ. یعنی دا مسج تا ته باید رالېږلی وای، دومره حقل دا شعور ستا په ککره کې نشته. بیا څونه په خوشحالۍ مړې وکړي، چیرته ځې؟ خیرا منډۍ ویزه راته اخلي. ای کاشکې د سعودي ویزه دې اخیستې وای، کاشکې د عمرې ویزې ته تللی وای، کاشکې سیمه خاردار دې د منځه وړی وای چې تاسې تروار دې اچولی وای، چې ما ویل وخ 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 وخ، ته خو سیمه خاردار د منځه بیې، ته خو د ازغۍ چې دا په دوه قومو په سینو پورته دا ته منځه بیې، دا تورخم دروازه چې راباندې ته دانې ماته کړې وای، اما دلته دې څه توره راته وکړه؟ ټول تاوان دې ځان ته راورسوه. او کم عقله ولسه، او کم عقله د پاکستان ویزې اخیستونکیه، ټول تاوان دې ځان ته راورسوله، مالي ځاني تاوان دې تا ته راورسه. زخمی شوې، ووهل شوې، وټسل شوې، د پښو لاندې شوې، شهیدان دې ورکړه، ویزه دې هم کنسل شوه، ماتله شوه، ودې خپله دا ویزه که نه. هی څنګه هغه رب، څنګه هغه رب په ما ورحمېږي، څنګه هغه رب په دې ور، ته چې خپل په ځان ونه رحمېږي، رب تا ته څنګه ورحمېږي؟ رب العالمین وای وای په کم لاره چې ته پوهېږې چې ازغی ده، هغه ازغی چې وای دستا پښه وینیکۍ یا دستا لاس وینیکۍ، ته په غل لاره مزل وای مه کوه، خو ته نه وای که نه، خو ته تمخ لا لا حول ولا قوت الا بالله العلي، دستا دغلته چای کمبودی لري که نه، الله د توازن شته کړي ور لا پرېده. الله وای چې ازغی چې ازغی ده، که د ستا پښه وینیکۍ دغه ته چې دا ځان چوندي کوې، وایي دغه چوندي چې داسې چوندي کوې، ته وایي اخ وایي دغه نه که تکلیف هم رسېږي، دا تکلیف ځان ته مه رسوه. الله وایي زه د ستا وایي تکلیف روادار نه یمه، زه د ستا د وایي د ځان خوږولو روادار نه یمه. دغه نه دغه نه استفاده وکړه، دغلته دغه دغه د زه فکر وکړم چې د افغانستان کې باید یوه شفاخانه جوړه شي، دغه ټول دغه سر عملیات وشي، دا واښه راوکاږل شي، دلته واښه په ځای ماغزه کېنول شي. څه فکر کوم دلته څه مشکل ده، دلته څه پرابلم لرو مونږ؟ دا پرابلم د زمونږ دغلته ده، ولا زما ماغزه خراب دي، ولا زما ماغزه په ځای نه و، دا ماغزه به د ستا څه وخت سمېږي؟ یو زر څوارلس سوه کاله د اسلام شو، دا ستا ماغزه به څه وخت په سم راځي؟ څلوېښت کاله مخکې د خلکو ماغزه سم نه و، دا څلوېښت کالو کې د ستا دغه مردار نجس ماغزه داسې ګډوډ شوي دي. څلوېښت کاله مخکې خو مونږ سم ماغزه وو، لارم معلومه وه، مکتب هم معلوم و، مدرسه هم معلوم و، روغتون هم معلوم و، هر شی زمونږ معلوم و. دغه څلوېښت کاله کې زمونږ مغزه نه پوهېږم چې څه شوي دي. او نن به خیرامنډۍ سخت خوشحاله یې، هغه وایي امن کیا امن، وایي انقلاب کیا انقلاب، نه امن جیت گیا. وی وړله نن دغه خیرامنډۍ دا میدان وی وړ، دا میدان تا نن نه ده وړی په دې دا کم عادثه چې په دې ننګرهار کې وشوه. هر خواته غم، هر خواته ګورم پښتون په غم، پښتون په غم، پښتون په وینو ککړ، پښتون په بدبختۍ، پښتون په ذلت، پښتون لاسونه چویدلی، پښتون پښې چویدلی. څه وخت به دا پښتون بالاخره هوښیارېږي؟ دلته خو پنجشیریان د پنجشیر ولایت نه څوک نه و راغلی، دلته خو د کابل لنډغر په تا باندې ټوپک نه وجي کړی چې تا دا ماتم دې په ځان راوسته. نو پښتونه ته د خپل قدر ونه کړې، د ستا قدر به څوک وکړي؟ و پښتونه چې ته دا مغز نه کار وانخلې، دا مغزه به تا ته څوک سب کړي؟ پښتونه ته خو دومره رزیل نه وې، پښتونه ته خو دومره کم عقله نه وې، پښتونه تا خلکو ته مشورې ورکولې، پښتونه تا د نورو خلکو ستونزې حلول، پښتونه تا اندیا مسلمانه کړه، پښتونه تا سوال لزلی اندیا ته لاړې، د اندیا ظال مظلومان دې د ظالم نه خلاص کړه. نن دا ظلم ولې د خپل په ځان کوې؟ نن دا آفت و قیامت دې ولې خپل په ځان راوستی ده؟ و و و پښتونه تا کومه حرامې شودې خوړلې دي چې دلته دلته دا ستا حلال مغز کار پې نه کوي؟ ولې تر څو
ترسو به منګه غمونه کو، ترسو به زدا فیسبوک نشته کوم چې ان لله و ان الیه راجعون، ترسو به زوایم چې دا تسلیت دی وي، ترسو به زوایم چې خدای دې زخمیان او تپیان او تر عاجله شفا ورکړي، ترسو به دا کوو. تیګه چې تیګه دا چې ډیره وصوله اخر اور اخلي. ما فکر وکړ چې دا څلوېښت کاله بل خصوص دا شل کاله غم به حد اقل منګه منګه خو به یې په اور راوستي وو. تیګه چې تیګه ده چې دومره وصوله اخر اور اخلي او بل سره اور تېنه لمبه تېر آبادېږي. اما تاسې دا مغز لمبه وانخته د دې آینده به څه شی شي؟ دا به څه شي؟ دا به د کوم صلح عزت خاوند شي؟ دې ته به سر سر نه وش ما او تا پرېږدو، دې ته به څه نه آینده ما او تا پرېږدو. هی هی، خدای دې تاسې هدایت وکړي، خدای دې تاسې په صحیح لاره برابر کړي. هغه کسان چې ښه دي، وطن پاله دي، په هر چی خبر دي، غوته دي، دیوالونه دي. اما دا جاهلینو ته دې تاسو ته دې الله هدایت وکړي. فکر کوم چې تاسې د الله هدایت هم په کار په تاسې نه ده، د الله هدایت هم په تاسې ته کار نه کوي. کنه په ذل جلال مې قسم ده دغه هر وخت جای نماز کې زه کینم، زه هم دغه مې دعا ده چې یا خدایه یا رب العزت، دا ولس د دا ولس یو کړي، دې ولس ته اتحاد نصیب کړي، دې ولس ته لږ ذره همدردي و همدلي و همپذیري و گذشت ور نصیب کړي. اگر رب مې چې ته لیونی کم ولس ته غواړي، هغه ولس چې په دلته واښه په پراته دي، رب وایي چې هغه شی خو به چا ته ورکړم چې مغزه دلته یا ما چې مغز ورته ورکړی دي هغه مغز نه کار واخلي، نه د واښه نه. رب العزت وایي چې چا ته وکم کم چې دلته واښي هغه وایي سره کم کار وکړي. حیوان نن وخیار دی، حیوان چې حیوان د نن د خپل اسیده لاره پیژني، حیوان چې حیوان د پیګ چې او بازی زدنی په سمندر کې خیز نه وکی، پیګ چې کزه خیز وکم بای مړ کېګم دلته او بازی نشم کولای غرق کېګم. هغه حیوان چې حیوان د په یو ځنګل کې چې روان ده، د خپل خورا ډوډۍ نه بل شی نه خوري، اما چای چې خوراک د هماغه خوري بل چې کلاف نه وکی، چې وای دا مړ نشم په دې، مریض نشم په دې. اما انسان دغه شهور او دغه پانګونه، دغه تعبیر دغه انسان زده نه کړه چې دلته زما د ژوند خطره ده، دلته زما د عزت خطره ده، دلته ماته خطر رامخې کېږي. خو دغه اردو نن که بیچارهګان په میدان د فوټبال کې وران و حیران یې کتلی چه کړی وای، خو دا اردو کې وټکی ویله چې اردو ظالمه ده او کټه یې ته صحیح نه خدای لپاره. او بیا ننګرهار جلال آباد خو تاسې خو د شاعرانو کور ده، ننګرهار خو د ډیر تحصیل کده او تحصیل یافته او تحصیل رتبهګانو ښار دی. هغه جلال آباد چې ما پیژندو خو په داسې جلال آباد نه و. هغه جلال آباد چې د نارنج میله به کېدله، څه شی به کېده، خل به د شوق او د ذوقه تله، د خلو نه به یې سره اور بهیده. موږ ویلی چې دغه د شعر و شاعري، دغه د ذهنیت، دغه د فکر، څه شو هغه ننګرهار؟ څه به دا پرې ولګېده په داسې هغه رقم ننګرهار باندې چې نن هم په بیچاره ننګرهار هم په داسې په ماتام په دا غم راکېنول. الله دې تاسو ته هدایت وکړي. زه نور هیڅ فقط ول نورې دا خواهش ده، وایم دغه خواهش مې باد دې نه ده چې که دغه صلح کېږي د افغانان یو کېږي، خدای دې یو کړي. که نه کې وایم که د ډونلډ ټرمپ خوشې دا خبره هم کړې ده، خدای دې دا زړه کې ورته همدغه د لاسې مترله کړي، دغه اټوم بم خو تېله کړي، یو بم دې را خطا کړي، همدغه ختم کړي دا جغرافیه دې. تیر موږ د دې جغرافیې نه څه خیر هم د دې جغرافیې نه لیدلی، غیر ماتم، غیر مصیبت، غیر وژننه. هر کور کې ماتم، هر ورځ وینه، هر ورځ جنازه، هر ورځ زخمي، هر ورځ ټپي، هر ورځ اختطاف، هر ورځ زنا، هر ورځ لواطت، هر ورځ غربت، هر ورځ کینه اورېدل، هر ورځ تفرقه اچول، هر ورځ یو بل سر وخل. ولاګه په دا نور سرزمین کې دغونه چې دا دومره په دې افغانستان کې ده، ټوله دنیا ویښیاره شوه، ټوله دنیا زده کړه. هغه څوک چې په افریقا کې په ځنګله کې ژوند کړی و، په عمر کې موبایل نه و لیدلی، په عمر کې کښتۍ نه و لیدلی، کالي لباس نه و لیدلی، نن یې زده کړه لباس اخیستنې زده کړه، نن یې دغه ځنګله نه راووت، ځان ته یې بنګړۍ جوړه کړې، ځان ته یې روزګار جوړ کړی، په کورو د خیمو ژوند نه کور ته لاړ، د کور نه بنګلې ته لاړ، د بنګلې نه اوس اپارتمانو کې سره ژوند کوي. اما دا افغانستان او دا افغانان متاسفانه وایم، په تاسف وایم، ځنې چې په هماغه څلور پښو روان یاستئ، په هماغه څلور پښو یاستئ. دغسې ده چې خدای ستاسې ژوند کې تغیرات نه، دا جهالت ستاسې ده.
کتاسي هوښیار وای، کتاسي مسلمان وای، کتاسي صله رحمي درلودله، کتاسي آگاهي درلودله، نن به دا بدبختي و دا مصیبت به په خپل په ځان نه وراوستئ. و آخر دعوانا السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.